تازه خبر، طالبانو د افغان ځواکونو 8 ولسوالۍ نیولې دي. السلام علیکم لیدونکو، ستړي مشي. د افغانستان په ګڼو ولایتونو کې اوس هم د طالبانو او افغان دولت ترمنځ درنې جګړې روانه دي. طالبانو په تازه ادعاو کې ویلي چې د یو شمېر ولایتونو 8 ولسوالۍ نیولې دي. تازه د سمنګان، در یوسف، تخار، بهار، جوزجان، مردیان او پاریاب کې خواجه سبز پوش د دې ولسوالۍ د نیولو پخلی د دې ولایتونو ولایتي شوراګانو هم کړی دی او ویلي دي چې دا ولسوالۍ د دولت له لاس څخه وتلې دي. طالبانو بیا ادعا کړې چې د پکتیا، میرزکا، د نیمروز، خاشرود، د فراه، پشتیکو او د فاریاب جمعه بازار ولسوالۍ هم دوی نیولې دي، خو تر اوسه پورې دا راپورونه دولت نه دي تایید کړي. د نیمروز ولایتي چارواکي وایي چې خاشرود ولسوالۍ سقوط نه دی کړی. په ورته وخت کې د افغانستان ملي دفاع وزارت ویلي چې په تیرو 24 ساعتونو کې 268 طالبان وژلي او 164 نورې ژوبل کړي دي. تر اوسه پورې لا هم امنیتي وضعیت په هیڅ یو ولایت کې کابو شوی نه دی او نږدې هره ورځ د نویو ولسوالیو د نیولو خبر نه ورکول کیږي. افغان حکومت نظامي برخه کې بیا بدلونونه هم راوستلي دي. د افغانستان د ولسمشر د نوي حکمونو له مخې بسم الله محمدي د هیواد دفاع، عبدالستار مزکوال د کورنۍ چارو د نوي سرپرستانو، وزیرانو او همدارنګه ولی محمد احمدزی د پوځ لوی درستیز وټاکل شول. دوی تمې لري چې په هیواد کې به اوسنۍ امنیتي وضعیت کنټرول کړي. لیدونکو، په دې هیله چې دا مطلب به مرا سره تر پایه پورې لیدلی وي. که مو دغه ویډیو خوښه شوه، ویډیو لایک کړئ، د سره او چینل ضرور سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو پورې ښه وخت.